د دې علاقې صدر مقام او تاریخي ښار پیخور په ځړکی یو بل د هغې کمینې کیسه کی هم پرتا ده چې تاریخ کې پډیرو بدو ټکو کې یاد کړی شوی ده د مغولو د دور ولسمې پیړه پیخور حاكم تیمورشاد برانی چې د افغانستان پایتخت تر وکمنې لاندې د احمد شاه عبدالي بابا زیو دوی هم لکه د پښتنو دوراني کام تکړه ځوان او سرخېلو ولې د شهید دربار د خپل صلاحکارو پوړاندي حکومتي مامورو لپاره ډېر محتاجه و, و دا د بيزو قبر نه دا د امیر تیمور د پیخور حاکم چکم یو دا دغه کنیز وا خدمتگار او د بیبی جان په نوم باندې مشور او ولی داغه په دربار کې نوري کنیز چوي داغه نه حسد او کینل لره لا نو ځکه په غیبانی د بیزو نامه مشوره کړلا او تر اخیری دم پوری اغا په بیزو باندې مشور او دیره مو د پس داغه په دربار کې د یوې توسری اضافه شو چې د خپل ځهانت پوهی او خاص لوجي نه یوازې په شاهی دربار کې سیفو دونکې دل بلکې په خوشا کې هم د پیغلی د خوله غازی خورشوی بس روایت د بیبي جان د دي اسلم بيبي جانو بس وجوهات چې دغه پوجا باندې د طبيب یا بيجو یا بيزو نو مرته ورکله شو بنیادی طور د دوه روایت سره روان دي چې بس روایت اسی چې د شاه تيمور په خزو کې د یو خزو وا او د نورو خزو په دې سره چې کوم دې حسد او حکم مستند تاریخ چې راغداري چې نه دغه کنیزو نو دې سره د خپل نور شکم کنیزو دغه وسره هم حسد وکړه چې دا ډیره زیات خاصتا دا غیض په جواب نه شکم د شاه تیمور ته په ټولو کنیزو کې د ډیره زیاتې نږدېوه او ګرانه و نو د دې حسد پوجا باندې نور کنیزم دې سره څه کوونې پاره مسلو کې ګیرو او د شاه تیمور خپل خزه چې هغه شیخان د نغیس تعلق لرونکو هغه سره هم په دغه حسد او دغه کوشش بی بی دا چې بیبي بی جان سره د دې تعلقات په ستريکه باندې ز ختم کم خو کامیاب نشه دا د خپل سری میرمن بیبي جان و چې د تیمور شاه د محل خدمتگار و ولې په حکومتي چارو کې د تیمور شاه ډیره مرستا د ډګیرنا او رهنمای کوله د بیبي جان سلام مشوري سره سلا د تیمور شاه په ذهن ډیر بوج کم شو هوم د دغ وجه تیمور شاه د بی بی جان سره باقاعده هر مخه د وکمنه ماملوکی د مشورته ځله هم شروعه دوره د باچ شاهی دربار کی کمی کړه کی چنی مسالې په ګوت شو نو تیمور شاه به اغه د بی بی جان سره شریک کړي په کمباچی بی بی جان خپل ځانته پرانا کی یوخه مشوره ورکا د دې نوم چې د ها یو کنیستا او موږ كونورت خپل رومانټیک د داستانونو لنظر کو ګورو نو موږ لا دی مطلب د داستانونو کې یو هو احقاري کنيز انارکلی چې هغه لا ډیر عزت ملاو شو ام دغه شانتا دا هم یو کنيز ته به ژوند نوم باندې یادېږي او د دې زهیندا ډېر خپلدا او زهانت په وجا د پخاور حاکم تیمور شاه د پادې ډېر اعتبار کوي د شاهي محل, محل په څلاکارو د بیبو مستقلیه د پاړه یو وچا علاقې په عمره زنانه پیدا کا کماتې د خدمتګارو په ذریعہ ته مرشاق ورودانته او رسول دا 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 شو چاله کې خزه شاهي خانان د ملکې د بیبو خلاف دمره او کارولا چې یو سولازو کې ملکه د بیبو وینسکلوته تیار شو اګوی به د ملکې د خوشالورو لپاره د بیبو نه بیجو جوړ کو بیزو بیزو جان یا بیجو جان داسې بیجو دا نوم یې ورکو د بیبو په ده داوی لکه داوی مخالف نوم ورکو داوی د دا مزاق وڑاول لپاره داوی خلاف لکېو فضا جوړول لپاره او د ملکي د خوشاله وړو لپاره دغه ماکارې زنانه احساس کړه چې شاهي ملکه اوس د بیبو متعلق <متحدث> یوه خبره ته تیار نه ده نو سمدستي ورته په لازو کې د زهرو تیار کړې شوی په نه کې هوا چې بیبو ته په خپل ور کې داکر دبلچا دواس هم نو نو ځکه شاهي صلاحکارو داکر د شاهي مرمني په ذریعہ سرته سوالو ته پاره بنبنا اوټاړل په دویم مور شاهي ملکه د بیبو او تیمو مشا ملاقات ته تیار نه استه وا مرګ اغستی شاهي خدمتگارې بیبو نن د خپل میبو ملاقات لپاره ډیراله واله

بیبو ځان دې په مکه سنگار کو او د شاهي محل خواکي نظر بغړه په تیزو قدمونو روانه شو پلارکی نور خدمتگارو بیبو اشاره کا او ورته د ملکی د غوختلو پیغام ورکو د ملکی پیغام اورې دو سره بیبو په ځړه کې پښوه چې داغي پیغام کله هم د خې خبر ني ټول شاهي حکم کې د بیبو اختیار چرته و نغه شاهي میماني خواستا ورننه وتا میماني خاص کې ناستانی ته مشکور ودان د خپل غرور او قهرناک انداز سره د بیبو په انتظار و بیبو सरा तराँ शाही मलकेता मलके सलाम ولئغی د سلام جواب کی بیبوته دمر اوویر چې ته ماپیجانی زه سوکیم بیبوته احترام او تعظیم دک انداز کی جواب ورکو چې تاسو د شاهی محل ملکا ملکا بیا د دا غورو دک انداز کی تپوس کی چې تاسو کی بیبو سندستي جواب ورکو چې زه د دې محل خدمتگاره ملکا بیا پوښتنه کوي چې زه تاته د یو کار اویم رتبه اومنی هغه بیا ډیر په احترام جواب ورکو چې ولینا په سر سرکو شاهی ملکه د زه روپې له بیبوته لاس کیږي کی او ورته ول چې دا اوس کا دا اصل کې د تیمور شاه بچا چې کومو دراني تیمور شاه دراني ادا دا هغه بلوډ وا دا هغه کنیز وا خو دا هغه ډیره خوخه او دا د دې سر وا دا چون کې ډیره خستمو او ډیره قابله نو هغه اکثر دې سره مشوره کوله او مين هم و وسره نو چون کې دا محلاتي سازشونه کېدل او اگر ټول بدینه جلس کې دلته مطلب د د بچا چې د دې له دمره اهمیت ولې ورکي رومبي په لاته پوهې رتره او قاتل او بیا د ملالکی هر جن مخ مخ د شاهي حکم پواندي بیبو بیبسوا به تاسو کې چې په اخیری ځل ته مشه سره ملاقات کول غواړم ملکه <مالاقا> جواب ورکې چې <مالا مالا آن> بالکل <بارت خلاص> <خلاص> د مبه پیاله ګوټکا د اجازهت نفس بیبو پیاله ګوټکا چې دستونی نه تیرې دوสารاسمه په ماریا کې غنی خخې کړی دا غي په ماریا کې زهر او خپل لاری جوړي کړی او په خله د مينوداری به دلیل ولې د خپل مهبو پهږي اخیری سالګې نه ټول عمر د دا دیدن تندماته کا تیمور شاته اخی پوری د بیبو د زوانی مرنه خبر نشو خو قبري ورله خوله خو تیار کړ چې د شیخانان په نوم یاد شي د شاهي مغل خدمتگارو بیبو په داسې بد او الفاظو یاد کړی چې نن ری ورته خلک د بیزو د قبر نوم ور کوي د افسوس مقام پدې دې چې د لاهور انرکلی په دیوال کې دفن کیږي ولې د پیخور بیبي جان نه د پیخور انرکلی یاد شوه او نه خپل شناخت جوړ کو نن د تاریخ د غو بادبختي نړی ته پګوتکول دي چې بیبو د دې زید کلتور پاسارو کې د بیبي جان په نوم یاد کری شي نچې د بیزو په نوم نو هغه دونه مشهور شو چې بیا د خلکو نه یی شو چې دا بیبو جان و دا بیزو نه و بنه اصل کی خبر زادہ تاریخ دار لا دا هم سوال کوي چې د بیزو قبر ته جوړ کړی دی ډیر کم خلک با د بیبو د قبر نا خبر وی زکه چې دا د لکه د بیزو د قبر په نوم باندې شهرت لري دا سوکوا د دې ټول حقایق مونږ تاسو ته وړاندې کړل دا اکبر بچا زوی شاد سلیم خو انارکلی سره مینوکړه او هغه په دیوال کې ښه کړا ولی د پیخور انارکلی د زهر په الی ګډ کړا او د خپل محبوب سره یو رښتونی نمونه دنیا ته وړاندې کا ولی دنیا هغه د بيزو د قبر په نوم باندې رسوا کړلا